دنیا پر رنگینو مینا او په دنګو دنګو محلو مینا زمون کیسې ما ورو بجاړي سوي نغمې ما ورو بجاړي پزړه نری ګران سي کوي او دا خاطرې ما ورو بجاړي خاموش خیم نور می مغه غوا رانګيلي ما ورو بجاړي منګ یو سوتنه پشمار لیونی منګ د هین غزا تملا تړلې مونږ مسافر د رب د دین په خاطر لکلی کاډی مو په خوا تړلې مونږ د سرونو قربانۍ ورکړلې د رب په دین مو ککرۍ ورکړلې مونږ لږی تندې تکلیفونه تیر کړل مونږ زنځیرونه زندانونه تیر کړل مونږ د زنځیر سره خبرې وکړې زمونږ په حال باندې زندان وجړل په مونږ دومره ډیر ظلمونه وشول په مظلومیت زمونږ اسمان وجړل د دغه دومره مظلومیت باوجود د قربانۍ او حقانیت باوجود سمولایان په مونږ فتوی ورکوي دوی ته حکومت ته غټاپي ورکوي مونږ به د بل چا نه ګیله څه کوو په مونږ فتوی چې مولایان ورکوي پټوي سترګې د الله په کتاب په 2 روپۍ باندې ایمان ورکوي په دې وطن کې سوداګانې کیږي دلته په 2 پیسې ضمیر خرڅیږي دلته په 2 روپۍ فتوا خرڅیږي او دلته مولا خرسیږي پیر خرسیږي دا د پستو پستو کورسو خلق ته د نرمو نرمو بسترو خلق ته دوی د جهاد لزور څخه خبر دي دوی د تکبیر د شور څخه خبر دي د زوریدلې مور څخه خبر دي د شهید شوی ورور څخه خبر دي د جړېدلې خور څخه خبر دي او دوی د یتیم لکور څخه خبر دي دوی څخه خبر چې لوګه ستوایي دوی په وجود پر هر لیدلې نه دي په خوب مین راحت پسند خلکو چرته په ژوند سنگر لیدلې نه دی مونږ به څوک یو څوک یار نه لرو د چا فتوا باندې هم کار نه لرو دوی دا فتوا لکم کتاب ورکوي او د رب په مخ کې به جواب ورکوي اے د دنیا پر رنگینو مینا او په دنګو دنګو محلو مینا زمون کیسې ما ورو بجاړي سوي نغمې ما ورو بجاړي پزړه نری ګران سي کوي دا خاطرې ما ورو بجاړي ته چې په تور شپه خوبونه کوي مونږ په تڼاکو خپو سفرې کوو ته په بستر رنګین خوبونه ګوري او مونږ د پر هر سره خبرې کوو چې تور شپه شي خاموشي خوره شي مونږ د منزل په لورې لاره وهو اسمان د اوښکو ستورو ډک وي راته سپوږمۍ راګوري لاره وهو زمونږ ژوند لکه د ستورو په شان د شپې سفر کوو روان یو مونږه چې رڼایي شي مونږ هم پناه شو د ورځې پټ له دې جهان یو مونږه تاسو تسپو باندې خدای یادوئ مونږ د ټوپک په شپېلۍ ذکر کوو تاسو محدود یې تر خپل ځانه پورې او مونږ د ټولې نړۍ فکر کوو ستاسو چې خپل څوک له دنیا نه لاړ شي میراث کې تاسو ته سامان پاتې شي مونږ ته د خپلو شهیدانو څخه بس په میراث کې یتیمان پاتې شي په دغه لار ځای په ځای قبرونه او د شهیدان را نه په لار ملګري را نه بې رحمه انقلاب خوړلي او زمونږ د صف چنار ملګري له مور او پلاره بې دیدنه تللي هغه زمونږ مسافر شهیدان اوس یې قبرونه چاته نه دي معلوم چرته دفن دي مهاجر شهیدان ته د فراق له درده څه خبرې چا دي په غېږ کې سلګۍ کړي نه دي تا د سنګر خواږه خواږه ملګري په وینو سره چرته لیدلې نه دي د ستړو لارو دغه ستړي کیسې نور د لیکلو نشته توان د هاشم په ټول جهان شرعي نظام راولا او رب پوره کړه د ارمان د هاشم رب پوره کړه د ارمان د هاشم